کتون ګلاب خان شیرپوی مونن شپګشتم نیټه دا شپګشتم نیټه چې کومه د پمل کې نړیوال ورځ مانځل کیږي د منشیات یعنی د منشی انسداد منشیات ورځ مانځل کیږي په نن ورځ باندې مختلف ځایونو کې دستوري کیږي ان جی او چې کوم دی دستوري کوي نن په کار بچ 400 کې په نن ورځ باندې دستور شي و موږ به ستای نه کړي و خو د منشیات ورځ چې کوم دا یعنی دا سر ورځ مانځل دا د سده پاروي دا سر ورځ چې کوم دی دا تقاضا کوي چې موږ د منشیاتو خلاف چې کوم دی کمپین چلو او موږ خلک را ویښ کړو موږ د دغه شانتې خلکو ملګرتیا ونکړو څوک چې په سیمه کې دا ناسور خرڅوي او داسې ستاسو په سیمه کې دا منشیات والا وي نو د هغوی علاج وکړو هغه چې کوم دی اسپتالونو ته بوزو هغوی له چاندې وکړو خو مخکې به پوډر وو یا چرس وي ملنګي نشه ده پوډر چې کوم دی هغه انسان دلتوب ته بوزي خو آیس راغلی دی او آیس یو داسې نشه ده چې دا قاتل نشه ده دا خودکش بمبار نشه ده دا چې وسوس کی یا به علاج کی یا به تخته یا به تخپل تختی ان تاسو به کتلی زوی لګی شوی د مور وجلی ده خاون لګی شوی دی خزه لاله کړی ده خاون لګی شوی دی خپل بچی وجلی دی دا دغه نشي اثرات دي او اوس به ګلا بل نشه وروته د سویلر د سویلر نشه چې کومه چې پاوا کې دی ګرځي نو دا د نشو قسمونه دی دا نشي څنګه راځي دی وخت کې په دې ملک چې کوم دی دا نشي ډېرې زیاتې شوي او په دې حکومت کې چې کوم دی دې نشو له ډېر زیات دوام ورکړی شو د دې مخه ونیول شو سمګلران زیات شو دې کې د انتظامی پولیس او د حکومت او د هر چا ناکامي ده دې وخت کې ګوره په 400 کې مخکې به پخوا دلته کې یو ډي سپي صاحب ابتیار شاه خان اوس اس پی دی یو ډېر تکړه افسر چې هغه دلته کې د کله دې حالاتو ته وکتل نو هغه د 400 په هسپتال کې یو کمره کوله وکړه او په خپلو پیسو د یار دوست نه هغه به چانده اخیستله او د دغه شانتي پوډریانو نشیانو چې کوم دی هغه به علاج کوو اوس په څه کې 15 نجی هسپتالونه دي ښه پرایوټ هسپتالونه دي په کار هم دي چې نور هم زیات شي ځکه چې پوډریانو نشیانو وایي سکون کې چې کوم دی هغه هم ورپسې زیات شو یو سرکاري هسپتال لای یو سرکاري هسپتال د دومره نشیانو له کاپي دي نه دي کاپي اوس کم چې نجی هسپتالونه دي نو تاسو طرفه دی چې سوشل ویلفیر طرف نه هغوی سره د اګریمنټ دی چې 25% په هغه رعایت کوي یعنی 25% چې کوم دی هغه به مریضانو سره رعایت کوي یا په کې پریخوم داخلی او خو زموږ 400 کې چې کوم هسپتالونه دي د نشیانو والی سره نو هغوی ډېر زیات کوشش کوي چې یاره موږ د دغې خلکو علاج وکړو هغوی د یو بل تمینت کوي د یو بل نه ډونیشن غواړي د دغه پوډریانو دپاره چې په هغوی باندې کوم اخراجات راځي چې هغه موږ پوره کړو نو نن ورځ دا تقاضا کوي چې موږ په دې کې خپل یو کردار ادا کړو دغې خلکو مخه ونیسو کوم چې آیس فروش دي او د دغې خلکو مخه ونیسو کوم چې آیس کون کې دي چې دوی علاج په څه طریقه باندې کړو بل نن ورځ چې کومه ده دویمه ټارچر ډی نو ټارچر ډی چې کومه ده یعنی ندان نن مانځل کیږي نو تاسو ته پتی پولیس دا په تاڼه کې موږ مثال ورکو کنه لنډه دار چې یاره پولیس مثال چې کوم دی چې یاره پولیس وخل کوي په جرم په سړي باندې منی نو ټارچر ډی ده وخل چې کوم دی دا بالکل بند دي وخل نشته دی په وخلو په ذریعه باندې تفتیش بالکل نشته دی په کور کې په زنانو باندې تشدد چې کوم دی لپاره قانون سازی شوی دی په کار دي چې په کومو زنانو باندې خاوندان تشدد کوي یا په نور څوک تشدد کوي چې هغوی بخر ته روزي او دا دې باره کې رپورټونه وکړي انتظامی سره رابطه وکړي او د دې مخه ونیسي نو دا چې کوم ده نو ضروري خبره ده ورسره کتونکو نن چې کوم دی نو زه به بله یو ډېره مهمه خبره سره کومه ټارچر ډی چې کوم ده د دې خوم خیال ساتل دي او چې چرته تشدد کیږي نو په هغه کې خپل کردار ادا کول دي خو د دریم ټاپک چې زه چیړم هغه د پولیس ته پاره دي چې پولیس په پښتونخوا کې کم تیل هغوی ته ورکړی کېدله یا نور بیوروکرات ته تیل ورکړی کېدله نو ښه خبره ده چې دې وخت کې ملک دیوالیه شوی دی ځکه چې دا صوبه نه کاله نه چې په دې صوبه کې کم خلک مسلط دي نو هغوی ته په 97 عرب کې دا صوبه په قرضو کې حواله شوی وه اوس هغوی دا صوبه چې کومه ده 887 بره ته په قرضو کې ورسوله اوس دا قرض یې څه لاغسته دا خو د انصاف حکومتو په کار داوه چې دوی دغه قرض کم کړی وي دوی خو وي چې پر ډی 15 لاکھ روپے چې کوم دی کنی کرپشن کیږي نو چې هغه 15 لاکھ روپے روز پسې موږ واچو نو 97 عرب نه چې اوس په IMF زمون قرضدار یو خو بس خبرې دي زبانی جمع خرج خبرې دي او ساده لو خلک چې کوم دی موږ پښتانه په دغه باندې ترخاکیږو ترخاویږو او دا خبرې چې کوم دی رواني نو 887 عرب چې کوم دی وخت کې دا صوبه
قرضدار ده او دا قرض به زور کوم تبه ورکه دا زمو پټکسونو نه پدې کې ورکړي کیږي پدې کې د صوبایي حکومت یو اقدام وشد کچی پتیلو باندې 35% کټو لګاو ز په ډی سی یو لګاو په ای سی یو لګاو اغه یې کوم دینه دور غرزی نه اغه د ای سی نه روزی نه بار تر ازین او خروزیم نه لګ وخت له روزی واپس گی نور پکې صرف خپل غم خاده کوي کورون ته یو خپل خو پولیس سره زمو یو تړون دی غش کی دا کوي نو دې کې ز په غویم چې کم کټو لګی دا یو تاثیر خور دی چې پولیس چې کم دی د تیلو په نوم باندې د خلکو نه پیسې اخلي داخلي داخلي اوس په دا غینه زیات اخلي ولی به زیات اخلي چې 540 لیټر یو تانه ته تیل ورکي زب صرف د 400 د سیټي تانه واچو نو 540 لیټر باندې چې تا کټو لګو نو 300 لیټر چې کم دی ناغا پاتې شو نو دې زره دا دوکه کړې ده چې په 540 یې کټ نه دی لګولې بلکې دا نه اخله انتظامیه چې پولیس نه اخله مشران زده یادومه چې دوی دومره ړانده کاڼو چې په دې نه پیدل چې 540 په ځای ته په 300 باندې کټ څنګه لګې نو 195 لیټر تیل چې کم دی نو هغه یو تاڼې ته پاتې شو نو چې زه صرف د سیډي تاڼه واچومه نو یو موبایل لپاره پر ډے چې کم دی 4 لیټر تیل نو دلته کې خدا سي موبایل ورکړی دی چې هغه دا په خوانی وخت موبایل دی او زاړه انجن دی او په هغه انجن چې کم دی ماخانه ولا 130000 روپے ورکي نو په 130000 کې هغه انجن ټیک کی ګاډي ټیک کی ټیرونه ورته واچي دلته کې د پولیس د موبایل ټیرونه چې کم دی هغه کې سخونه راوتل دي نو هغه موبایل ډیره زیاته خرچم کوي نو دغه تیل لپاره دغه نه دیو د پولیسو تنظیم نشته خو دوی دا غواړي چې د پولیسو یو تنظیم جوړ کړي دوی احتجاجونه د خپل مراغات لپاره شروع کی چونکه زمونږ په صوبه کې د ایس ای یعنی تانیدار تنخواه او د پنجاب چې کوم دی د سپی تنخواه دا برابر ده تاسو ته پتی ښه د یوې میاشتې دوبی خرچه چې کومه ده هغه ورله څو ورکوي هغه ورله ورکوي 150000 روپۍ نو په 150000 روپۍ باندې خو یو جوړه نن سبا نینځل کیږي دا کم حالات دي دوی خو هغه پخوانی دور چې کوم دی یاد را تازه کوي 581000 روپۍ چې کوم دی دا د خوراک ورکوي پدې کې بسار ناشته کې غرمې هم ډوډۍ خوري ماښام هم ډوډۍ خوري خو میلمه دی راځي نو هغه هم پکې پالې نه په تنخواه سیستم روان دی خو دغه خو نورې خبرې دي په دې باندې هم خبرې ترې کوو خو دلې وخت کې په تیلو چې کم کټ لګولې دي نو یو پولیس والا استاد دی موبایل هغه به یا د بل جیب ته ګوري یا به د خپلې تنخواه نه اچي یو خو په ایمرجنسي کې موبایل په کار شو هغه چې تیل نشته دی یا چې اوس یو جرم له ځینو مخکې راپورته چې یاره تیل به راته اچي نو تا خو کرپشن له نور هم وده ورکړله هغه ته ورته تیل چې کوم دی پوره ورکې نو سبا خو مونږ ته غږ نشي کولی کنه مونږ ورته دا وایو چې یاره تا په مونږ باندې چې کوم دی نو تاله حکومت تیل درکوي کنه خو اوس ورته وایو چې تاله حکومت 4 لیټر تیل درکوي نو په 4 لیټر تیلو کې خو ډېره ګرانه ده کتونکو دغه درې ټاپک باندې ما خبره ترې کولی انشاءالله بیا به حاضري وړم.